بسم الله الرحمن الرحیم په پایل کې د انتخاباتو لپاره د ثبت نام له وخت څخه تر رای ورکولو پورې په دغه ملي پروسه کې چې نن پای ته ورسېده د ټولو شهیدانو پاک روح ته دعا کوم. دوی د ولسواکۍ د لارې شهیدان دي. دوی د خپلو وینو په بدل کې د ولسواکۍ چراغ خپلو راتلونکو نسلونو ته روښانه پرېښود او یاد به یې تلپاتې وي او راتلونکي نسلونه به ورباندې ویاړي. د افغانستان عظیم ولسه، له تاسې ټولو نه مننه. تاسې د خپل رای د کارولو له لارې نړۍ ته وښوده چې خشونت نه غواړي. تاسې د ولسواکۍ لپاره خپله اراده ثابته کړه. تاسې طالبانو ته ثابته کړه چې دا ولسونه هیڅوک هم په زور نشي مهارولی. تاسې ته د طالبانو لخوا واضح او ښکاره ګواه وشو، خو تاسې په ټول قوت خپله اراده تمثیل کړه او زور ته تسلیم نه شوئ. اوس که طالبان دغه اخلاقي جرأت لري راد شي او خپل زور دې د ملت په منځ کې ښکاره کړي. طالبانو ته وایم راشئ او ښکاره کړئ چې ستاسو طریقه او لاره په ولس کې محبوبیت لري او که د ولسواکۍ لاره. دا ګز، دا میدان. افغانانو خپل دښمنانو ته وښوده چې نه یوازې دوی تهدید او اخطار ته نه تسلیمیږي، بلکې دوی د دښمن د تهدید د ماتولو قوت او اراده هم لري. افغانانو نړۍ ته وښوده چې دوی په خپل هیواد کې یوازې او یوازې ولسواکي مني. ولسواکي دوی ته چا په تحفه کې نه ده ورکړې. سل کاله پخوا د افغانستان د خپلواکۍ ګټونکی رهبر غازی امان الله خان ولسواکۍ له دغه میز څخه پیل کړې ده او د خلکو په ارادې ولاړ نظام لویه آرزو وه. نو ځکه وایم چې ولسواکي زموږ په ولس کې ژورې ریښې لري. دا چې تاسې زما غږ ته لبیک ووایئ او په انتخاباتو کې مو له ټولو تهدیدونو سره پراخ اشتراک وکړ، درڅخه مننه کوم. مننه، مننه، مننه. په دغو انتخاباتو کې د ښځو ګډون د کاندیدانو په صفت او د رایه ورکوونکو په صفت د افغانستان د ولسواکۍ لپاره تاریخي بریا ده. د دغو ښځو او د هغوی له کورنیو څخه مننه کوم او دا کار د افغانستان د ولسواکۍ په ډګر کې د یو نوی نسل د حضور پیل دی. په انتخاباتو کې ستاسې پرونی او نننی اشتراک دا هم ثابته کړه چې د الله تعالی په مرسته به له خیر سره د جمهوری ریاست په انتخاباتو کې هم ستاسو اشتراک پراخ وي، تر څو راتلونکي لپاره خپل یو مشروع او باصلاحیته مشروع لري. کاندیدان محترم، از شما صمیمانه تشکر میکنم که با اشتراکتان در این رقابت مشروع و سالم مردم را منسجم و متحرک ساختید. شما ثابت نمودید که در بین مردم ریشه های عمیق دارید. از برکت شما در بین مردم یک جهش و تحرک عظیم با وجود آمده است. از میان 2500 کاندید برای ولسی جرگه تنها 250 نفر با ولسی جرگه را میابد. در اینجا بازنده و برنده نداریم. همه شما برنده پروسه دموکراسی و مردم سالاری هستید. کاندیدانی که با ولسی جرگه را نمیابند، برای آنها آغوش دولت باز است تا مشترکن این کشتی مردم سالاری را به ساحل برسانیم. در اخیر از نیروهای امنیتی و دفاعی کشور به شمول نهادها و ادارات حکومت جمهوری اسلامی افغانستان که در این پروسه ملی
با کمیسیون مستقل انتخابات همکار بودند تشکر می کنم. به همین منظور دیروز به خاطر قدردانی از کارتکردهای نیروهای امنیتی و دفاعی که مصروف رهبری امنیت پروسه انتخابات بودند از نزدیک ملاقات کردم. حوادث امنیتی در جریان روز انتخابات با مراتب کمتر از دو دوره انتخابات ریاست جمهوری سال 1393 بود. این همه از برکت تلاش‌های نیروهای امنیتی و دفاعی کشور بود که همه ما مدیون آنها هستیم. با امید مردم سالاری دائمی در کشور، یشسن افغانستان، جوانده دیو افغانستان، زنده باد افغانستان.